الله الرحمن الرحيم خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. د دې آیاتنا تر اخره پورې لس آداب بیانوي د مبلغ د پاره چې د دې لسو آدابو باندې خیال ساتي. خذ العفو عمل کوا د معافی نبی، حکم کوا د نیکارونو مخ واړوه د جاهلانو نه. خذ العفو دې آیات کې درې ادبونه درې آداب الله بیانوي. امام جعفر صادق وايي چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام تعالی امر کړي په مکارم الاخلاق باندې. بیا غلی کی وليس فی القرآن آیات، په قرآن کې یو آیات نشته چې هغه اجماع ده لمکارم الاخلاق، ډیر جمع کون کې ده د پاره د مکارم الاخلاق د دې آیاتنا. محسن التاویل دا خبره د امام جعفر صادق ویلي او امام بخاری په کتاب التفسیر کې نقل کوي چې عینا زید حسن فاروق اعظم طویل رضی الله تعالی عنہ تمنګ لسنرا کوي نه عدل کې په دې باندې فاروق اعظم غصه شو، نو اراده دا وکړه چې په دې گزارو کې نو حرز وی د قیس ویلا چې امیر المؤمنین الله تعالی وای خذ العفو، بس خو چې دا وشولا فاروق اعظم استجاوز ونکا، بس غاله بس ودرت پځه وکانا وقافا عند کتاب الله. فاروق اعظم خصوصیت داو چې کله بچا ورته د الله کتاب پیش ک بس په قضیه به ودرې. مونږ لا خلاله غوسه راځي، مونږ وای ته ما ته قرآن پیش کې، ته ما ته آیات پیش کې، ته ما ته وعظونه کې، ته ما ته نصیحتونه کې، بس ایسته ودرېد پځې. و اما ينزغنك من الشیطان دې کې ذکر د څلورم ادب مخکې ویل خذ العفو، نو سوال وشو چې کیف یا رب، اے الله دا معافي به څنګه وشي؟ والغضب کله چې غصه راشي نو غصه خو سړی لیونی کوي. نو جواب راغی و اما ينزغنك من الشیطان کور سیطات الشیطان سوسوسا فاستعذ بالله، پناه غواړه په الله سره، بس پر پناه غواړه کنه. انه سميع عليم، یقینا د الله اوریدونکي لیدونکي دی. استعاذہ پر رب پناه غواړي. معلومه شو چې په دنیا کې بیش قیمت خزانه مکارم الاخلاق خیستا اخلاق دی او د دې غټ ډاکو شیطان دی. نو ځکه وای فلا یستعاذ من الکلاب الا برب الکلاب، پناه بنشي غخته پسپو باندې الا برب الکلاب مگر پر رب د سپو. شیطان خدای الله یو غټ خړتمه کوتره دی، نو تبه د شیطان نه پناه په الله غواړي کنه. فلا یستعاذ من الکلاب الا برب الکلاب. خیستا اخلاق دی الله همیشه هر مسلمان ته دی. کما ته چا ویلی وی ته کم شی ځان له غوره کې، ما ویل چې الله خیستا اخلاق. ما خیرت غیر مکارم الاخلاق، کلی اخلاق دا خود انسان یو د تن زیور دی، الله دې هر مسلمان ته نصیب کی. زمونږه کافرو دا ملک او دا دنیا چې فتح کړي وا او دا ټوله دنیا چې دین ترا بللې وا په د په خیستا اخلاق پهله دل لے لو تب اول د یو مسلمان اړواله بیا ورته مسله کې
دا ستا مسله به د هغه په زړه کې ځای نیسي. مولانا محمود رای پوری وی چې یو ځل زه دیوبند ته څه په کار باندې زه یو دیوبند ته روان وم د شیخ الهند ملاقات لا. په دې لاره کې ما سره یو هندو هم ملګری شه. نو کله چې موږ هلته ورسېدو د دې هندو خپل څه کار و، زما د شیخ الهند سره کار و. وی دا هندو چې دی د خپل هغه کار مار به کړی و، نو بیا د شپې ځای نه و. نو چونکې زما سره هغه د لارې ملګرتوب و، نو بس سیده زما خواله راغی چې ما ته خو هلته د او معلومیږي دا چې دا دیهاتي علاقه وه، هوټلې موټلې خو وې نه. وی دی زما سره میلمه شه. وی کله چې ډوډۍ موډۍ وخوړلی شوه، د وده کېدو ټیم راغی، د دپاره بستره جوړه کړی شوه. هندو ستړی و، لاره وه، مونږ پیدل هم لار والی وه. وی هندو پرېوتو. وی چې کله مونږ وده شو ګورو او شیخ الهند وی راووتو، بیا خپل هیئت بدل کړی و، سیده ساده جامې وی راغی او د هندو د خپې سره د کټ سر د خپو ته کېناستو. هندو خو خراټې والی وده و، ده ورله چاپي شروع کړه. ما ورته بس زما سترګې وغړېدې ګورم او شیخ دی او د یو هندو خپې چاپي کوي. وی ما ورته چې جی زه به یې چاپي کم. ما ته یې میرا مهمان ہے، دا ستا میلمه خو نه دی، دا زما میلمه دی. وی د الله خپل نظام ته ګوره. وی سحر خیر چای مې وڅښو، مونږ ناشته ماشته وکړه، روان شو. وی هندو ته ما ویل چې شپه دې څنګه تېره کړه؟ وی هندو ما ته یو عجیبه خبره وکړه چې ایسه شپه خو لا پرېږده، خو ستا د استاد او ستا د شیخ خو یو عجیبه کار کړی و. ما ورته څه کار؟ وی ماسخوتنې ما پسې خپل نوکر را لېږلی و، زما یې داسې چاپي وکړه چې زه حیران شوم. ما ورته چې الله دې تباه نه کړی که هندو دا زما د شاګرد او زما د استاد شاګرد نه و، دا یې خادم نه و، دا په خپل هغه شیخ و چې ته یم پېژنې او زه یم پېژنم، شیخ الهند ده ستا چاپي کوله. وی د هندو ویل چې دی زما د څه نه متاثره و، ولې یې کوله؟ وی ما ورته چې زمونږ نبي زمونږ د پیغمبر د یو حدیث نه چې ته به د خپل میلمه عزت کې اگر که ستا میلمه کافر ولې نه. بس وی هغه هندو ایسته په ژړا شه، چغې والې والې والې، ایسته مسلمان شه. بیا هغه هندو نه الله ډېر کار اخیستی دی. دا د خلکو دې ته دا مکارم الاخلاق دی. نن مونږ خپل منځ کې مسلمان د مسلمان عزت نشي برداشت کولی، مولوی صاحب د بل مولوی صاحب عزت نشي برداشت کولی. مونږ وایو مونږ د ټولې دنیا ته دین خورو. پہلے دل لے لو د مسلمان رب والے الا بستا مسئلہ پاگے اثر کئی. وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. یقین دا اللہ دے اوریدن کے پویا. ان الذین اتقوا یقیناً کسان ان الذین اتقوا عصام فرمائی چې زه مدینې ته رالم نو چې کله په مدینې داخل شوم نو ما حسن زوی د علي ولید. ډېر حسین شکل و، خو ما ته د ده په ما ډېر بد ولګېد ځکه د ده د پلار سره زمونږه دشمني تېره شوې وه. څه دشمني وه؟ خو خلکو خو پویه کړي څوک نه وي. علي داسې وایي داسې وایي داسې وایي. خوارج د حضرت علی په مقابله کې فتوی به لګولې. نن هم یو عالم بچا لیدلی نه وي، درس به اورېدلی نه وي، د هغه بیان به اورېدلی نه وي، د هغه سره به زندګي تېره کړې نه وي، خو بس یوه خبره به د چا نه اورېدلې او بس چې کومه دی د هغه عالم دشمن به وي
کله چې بیا راشي بیا ټول عمر جاړي. د کراچۍ کې یو لوی عالم دی، تاسو اوس به هم په دې میډیا باندې هم راځي، او ډېر ښه دا منظور منګل صاحب، هغه وایي کله چې مونږ ناپوهه وو، هلکانو تعریفګرۍ دور و، نو بعضې استادانو به مونږ ته ویل چې دا پنجپیریان داسې دي او شیخ صاحب داسې دی، خو یې مونږ ته خو پته نه وه نو یې بس چې کومه دی حافظ ابن تیمیه داسې دی او ابن قیم داسې دی، نو یې بیا وروسته مونږ جړل، ټول عمر به مونږ جړل. اوس هغه جړا باندې مونږ وایي چې الله داسې نه چې تا مونږ په هغې باندې لکه نیولي وو. نو کله کله تا د چا بیان نه دی اورېدلی، د چا درس دی نه دی اورېدلی، چا ته کېناستلی نه یې، نو یې چې زه رالمه. نو د حضرت علي سره خو زمونږ پخوانی دشمني وایه، د دې بچې ما ورته ته د حسین زوی د علي وی ما ته وی او وی داسې کنځلې مې مخامخ ورته وکړی چې زه به تا ته ویلی نه شم. مېل پرېږده چې دی مې مړ کي. کنځلې ده ته کنځلې، پلار ته کنځلې. وی دی هېڅ نه ویل، مسکې کېده. وی ما ته یې صرف دونه وکړه نظرة عاطف رؤوف، یو ځل یې راته وکتل داسې لکه د یو مهربان سړي په سترګو باندې، د یو مهربان د کرم په نظر یې راته وکتل چې سړی ته څه لیونی شوي. او بیا دا آیات یې ولوستو، خذ العفو وامر بالعرف واعرض عن الجاهلین واما ينزغنك من الشیطان نزغ فاستعذ بالله. هدایات خود هدایات تلاوت کړه. بیا یې ما ته وی استغفر الله لي ولک، زه د خپل الله نه بخښنه غواړم، الله دې ما معاف کړي که په ما کې کم کمی. او ای سړي الله دې تا معاف کړي. غرض یې دا او ته حضرت علي چې هغه د الله د پیغمبر زوم دی، د فاطمې خاوند دی، د حسنینو پلار دی، خلیفه رابع دی، د اولیاء سالار دی، ته هغې ته کنځلې کې وی الله دې ما معاف کړي او الله دې تا معاف کړي. بیا ورته وی چې لا تسریب علیکم اليوم، هیڅ زورانه پتا نشته، هیڅ ملامتیا پتا نشته، چلو مزې کوه. حسام وایي زه داسې غلی راووتم، د بدن نه مې داسې ساه ووتو او راووتمه، ډېر خجالته، ډېر رسوا، ذلیلو سترګو سره وی راووتم. او د هغه ورځې نه وروستو په مخ د ځمکه ما ته د حسن او د هغه د پلار نه محبوب څوک نه ښکارېده چې دا خو څه بل شان خلک دی. ان الذين اتقوا، یقینا هغه کسان راځئ چې الله نه وغواړو چې الله موږ له ښکلي اخلاق راکړي. را دي کې الله نشته، شته نه خو الله دې راکړي. ان الذين اتقوا، کور کې زمونږ څه ژوند دی، گاونډي سره زمونږ څه ژوند دی، په خپله پس کې زمونږ څه زندګي ده. ان الذين اتقوا، یقینا هغه کسان چې یریږي د الله نه، کله چې ورسېږي دیو ته طائفون څه وسوسه د شیطان نه، تذکرون یاد کړي الله لره، فاذا هم مبصرون، ناڅه په دیو پوهېدونکي شي په چلونو د شیطان. خو د شیطان وسوسه وه. فاذا هم مبصرون واخوانهم، پدې کې نه حسد بیانې د تابعدارۍ د شیطان، او رونه د دیو راکاږي دیو لرا په ګمراهۍ کې. ثم لا يقصرون، بیا دیو کوتاهي نه کوي. واذا لم تأتهم بآية، دې کې شپږم ادب، فقل انما اتبع ما يوحى سنا، او کله چې را نوړې دیو ته بآیاتن یو معجزه، قالوا وای دیو لولا اجتبیتها، ولې دې د ځان نه غوره نه کړه، جوړه دې نه کړه،
د دې غرض دا و چې دا معجزې دی د ځان نه جوړی ته ورته د ځان نه د کومه جوړولی شم انما اتبع ما یوحی الی یقینا زه تابع یم د هغه څه چې وحی کېدی شي ما ته د طرف د رب زمانه هذا بصائر دا دلائل د پوهې دي د طرفه د رب ستاسو نه او هدایت او رحمت دی د هغه قوم لپاره یؤمنون چې ایمان لري دیو د پارا بصائر یعنی دلائل دی وی اغستونی کی فائدہ د قرآن ندری قسم دی یو چا علم یقین ورته حاصل شي علم الیقین ورته حاصل شي نو هغوی د پاره د الله کتاب بصائر او دلائل دی په دلائل سره علم الیقین ملاویږي دیم چې عین الیقین ورته حاصل شي نو هغوی د پاره هدن دی دریم چې حق الیقین ورته حاصل شي نو هغوی د پاره رحمت دی نو ځکه دا درې خبرې راوړي بصائر من ربکم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له دي آیات کې وم اتم ادب الله بیانای کله چې لوسته شي قرآن د الله کتاب لوسته شي وکې دی هغې ته وانصتوا چپ شي خپلې مشغلې پرېږدئ خپله مشغله به پرېږدئ خپله مشغله دا هم ده چې ته تسبیح اړې خپله مشغله دا هم ده چې څه څیز سره لوبې کې خپله مشغله دا هم ده چې موبایل په لاس کې اخلې دا خپلې مشغلې پرېږده وانصتوا چپ شي خپلې مشغلې پرېږدئ لعلکم ترحمون دې دپاره چې په تاسو رحم وشي نو که رحم غواړې نو دا کارونه به کې خپله غوږ به قرآن ته چیرړی کې خپلې مشغلې به پرېږدې بس اوس به الله په تا رحم کوي بیا د الله د رحمتونو په لکونو دغې د رحمتونو کرشمې دي دام د الله رحمت دی تا به شیخ القرآن وګرځئ دام د الله رحمت دی قرآن هدایت بستا سینې ته ښکته کي ته به عامل په قرآن شي دام د الله د رحمت کرشمې دي ماشاءالله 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 ستا پړه کې به ترس راشي دام د الله د رحمت کرشمې دي ته به په خپلو ګناهونو تایب شي دام د الله د رحمت کرشمې دي آینده به خپل ژوند د قرآن او د سنت تابع کې دا ټولې د الله د رحمت کرشمې دي ستا آخرت به ښایسته شي ته به په دنیا کې بادشاه شي وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ د دې د نزول په باره کې د علماو ډېر اقوال دي خو امام رازي وغیره وایي غوره په ټولو کې دا دی کم چې حافظ ابن تیمیه رحمه الله ذکر کړی چې اجمع الناس على انها نزلت فی الصلاة د ټولو علماو په دې اجماع ده حافظ ابن تیمیه وایي چې دا د مانزه په باره کې نازل شوی کله چې په مانزه کې امام قرات وایي ته به چپ شې خپله مشغله به پرېږدې نو په تا به الله رحم وکړي او د امام مسلم هم د دې تشریح کوي و اذا قرأ کله چې امام لوستل کوي په مانزه کې نو فانصتو تاسو چپ شئ خپلې مشغلې پرېږدئ صحیح مسلم کې دا و اذا قرأ فانصتو په صحیح مسلم کې دا روایت نقل کړی او بیا لیکي هذه الزیادت مطابقه للقرآن حافظ ابن تیمیه وايي دا زیادت په دې حدیث د مسلم کې دا د قرآن سره برابر دی قرآن کې هم الله وايي فاستمعوا له وانصتوا او په دې کې هم دا دی و اذا قرأ فانصتوا وګورئ مجموعة الفتاوا شلم جز اتلسم جز شلم صفحه او خطیب شربینی د عبد الله ابن مسعود قول نقل کړ دی چې خلکو یقرؤون خلف الامام امام نشاط قراتونه کول
نو هغه ورته ویل عبد الله ابن مسعود ورته ویل تاسو ولې دا آیات باندې نه یې پویا واذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا ولې تاسو داسې ونه کوئ کما امرکم الله لکه څنګه چې الله تاسو ته ویل دي او دا قول د حسن هم دی دا قول د امام زهري هم دی ان الآیت نزلت فی الصلاة وګورئ سراج المنیر 304 صفحه او دیم جز کې اگر روایتونه چې په جهري منځونو کې ترک د قرات ثابت دی نو یو روایت په دې کې د امام مسلم تیر شوی اذا قرأ فانصتوا وهو حدیث صحیح دا صحیح حدیث دی 174 صفحات دیم اولنی جز د امام مسلم مسند احمد 415 صفحات سرورم جز ابو داود 79 صفحه اولنی جز ابن ماجه 61 صفحه کې دا حدیث راوړی ترک د قرات خلف الامام په ټولو منځونو کې عمران ابن حسین نه روایت ده چې نبی علیہ السلام مونږ د ماسپخین کولو ان رسول الله صلی الله علیه وسلم صلی الظهر ورمون د ماسپخین کاو یو سړی داغه نارستو سبح اسم ربک الاعلى لستلو نبی علیہ الصلوۃ والسلام او فرمایل زما ګمان شو چې ځینې لستا سنما سره په قران کې جګړه کوي دا روایت وګورئ په مسلم کې 172 صفحه ولنی جز کې دا قسم روایت طحاوی 149 صفحه ولنی جز کې مسند احمد 451 صفحه ولنی جز کې هم نقل کړي مسند ابی اعلی 423 صفحه تم جز کې مجمع الزوائد 110 صفحه دیم جز کې هم نقل کړي موطا د امام مالک کې دی وکانا عبد الله یعنی عبد الله ابن عمر لا يقرأ خلف الامام امام پسې قرات نه کاو وګورئ موطا د امام مالک کتاب الصلاۃ 68 صفحه دارنګ جابر ویل رضی الله تعالی عنہ چې چا منځ کولو او فاتحه پکې ونل واستلا سورۃ فاتحه فلم يصل د منځ ونشو ځکه فاتحه لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب دا چا منځ نشته چې فاتحه پکې نه لوستلی خو جابر رضی الله تعالی عنہ سویل الا وراء الامام مگر کدی قرات مع الامام د قرات مبارک د امام سره فقال لا قرات اغل نشته قرات مع الامام سره د امامنا فی شیء په هیڅ شکی نو نه په نورو سورتونو کې شته نه د قرات خلف الامام په سورۃ فاتحه کې قرات شته لا قرات نشته مع الامام فی شیء وګورئ دا روایت رواه مسلم روایت امام مسلم کړه فی سجود التلاوه 115 صفحه ولنی جز کې ہاں کدا سوال څوک کی چې حدیث کې راځي لا صلاۃ لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب نو موږ وایو چې دې کې تصریح نشته چې دا د چا په باره کې ده منفرد په باره کې ده امام په باره کې ده مقتدی په باره کې ده دا خو پکې نشته نو موږ وایو چې د دې نه مقتدی مستثنا ده ته ځان نه مستثنا کې حدیث کی وای لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب او ته مقتدی مستثنا کې و مونږ ته نه مستثنا کو مستثنا کړه ته پیغمبر دے من کان له امام چا د پاره چې امام وی فقرات الامام له قرات نو د امام قرات هغه د مقتدی قرات دی مسند احمد کې دا حدیث دے مصنف دے ابن ابی شیبہ 376 صفحہ ولنی جز کے شیخ البانی رحمہ اللہ بسلسلہ احادیث صحیحہ کے دا حدیث په مجموعہ طرق سراغه وای دا صحیح دی سندن دا صحیح حدیث دی
نو قرات د امام کا فاتحه وی او کا غیر فاتحه وی دا د مقتدی لپاره کافی ده. دارنګ بل حدیث ته سندن ما ارى الامام ز امام نینم اذا اما القوم کله چې قوم ته امامتی ورکي الا وقد کفاهم مگر دا امام د دې قوم د پاره کافی ده، کفایت کون کې ده په قرات کې. ما ارى الامام اذا اما القوم الا وقد كفاهم. بل زه تاسو ته یو خبره وکم، ګوره کم شی چې په مقتدی باندې لازمي په دې ځان پوهه کوي. کم شی چې په مقتدی لازمي او هغه د دې مقتدی نه فوت شو نو هغه رکعت هم فوت شو. یو مقتدی راغی امام ته رکوع کړ دا، څه شی ته کړ دا لکه وای وایا امام ته رکوع کړ دا او دا مقتدی رستو راغی دا رکعت د لاندې کټ کدا رکعت ته فوت شو ولې ته فوت شو وای وایا رکوع په چام لازم وا، په امام هم لازم وا، په مقتدی هم لازم وا. دا امام د خپل مقتدی د پاره په رکوع کې کافی نو چې نو څه چلو شو لکه وایا او دنه دا رکوع امام کړي وا نو چې امام ته کړي وا او دی راغی او د ونه کړه نو چې د ونه کړه انده رکعت څه شي لاړه فوج. خو دې خوا ګورئ مقتدی راغی امام پچا کې لاندې کا پرکو کې لاندې کا، زما په دې خبره ځانم پوهه نه کا. امام راغی مقتدی راغی او امام په کم ځای کې لاندې کا، د رکوع تخکته شوی دی او د راغی او د په دې رکوع کې د خپل امام سره څه شي شریک شه. نو چې په دې رکوع کې د خپل امام سره شریک شه نو دا رکوع خو جو ور سره وکړه، دا رکعت فوت شو کدا رکعت سر ته ورساو. زه تاسو نه یو تپوس کوم، دا قرات لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب دا هغه شامل نشته چا چې سورة فاتحه نه دا ویلي. نو دې مقتدی خو سورة فاتحه ونه ویله په دې رکعت کې، نو دا څنګه وشو؟ وای جواب راکړئ کنه. لکه ته چې وایې چې رکوع ته فوت شه کنه، چې رکوع ته فوت شه نو بس چې کومه دی دا رکعت ته فوت شه. نو دلته خو وایه کنه سورة فاتحه خو دې مقتدی نه ده لوستلې او صرف امام په رکوع کې را لاندې کړ دی، صرف د امام سره یا سبحان ربی الاعلی ویلې او یا نه ده ویلې او زما مهربان امام پورته شه ته دا رکعت وشو. حال دا چې لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب دا هغه چا مونږ نه کېږي چې سورة فاتحه یې نه په دې رکعت کې خو دې مقتدي سورة فاتحه خو ونه ویله. نو چې نه یې ده ویلې نو څنګه چې کومه دی د دا رکعت وشو؟ وایي ته دا شی بند کا سړیا کنه کته گزار کا. لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب نو دخو فاتحه نه ده لوستلې نو څنګه دا رکعت وشو؟ نو وایي څنګه چلو شو؟ ولې ما ارى الامام هر څوک بدا وای ما ارى الامام ز امام نینام اذا اما القوم کله چې قوم له امامتی ورکی الا وقد کفاهم مگر دا امام د قوم د پاره کافی دی، په دې قرأت کې دا ورله کافی دی. نو تبه چې ټیک دا وای د فاتحه نه دا لوستلې خو امام لوستل دا د امام من کان له امام فقراءة الامام له قراءة چا چې امامینو د امام قرأت د مقتدی قرأت دی او داسې الله نه دی ویلي چې چا څوک امامینو د امام رکو د مقتدی رکو دا الله نه دی ویلي او دې کې دا ویلي دی
چې د امام قرات د مقتدی قرات ده نو د امام فاتحه د مقتدی فاتحه ده نو دلته ګر چې د فاتحه نه دا ویلې خو ماشاءالله امام ویل دا نو دا د سدا لکه چې د فاتحه په خپل ویلی نو ځکه یې رکعت وشو وسم پویا نه شوي وګ بیا وګراوه وسم پویا نه شوي دا اوس د دې خبرې منګه دا خبرې نه کوو ګوره زما خبره واورئ منګ د دې خبرو نه ځان داسې ساتو لکه د څه شي نه چې سړی ځان ساتي اور نه ځکه چې دا داسې خبرې دي انها منتنتون دا بوی را برسېره کوي په امت کې د توړ خبرې موږ نه کوو خو دا ځکه کوو چې دی بعضې خلک وایي یاره چا فاتحه ونه ویله نو مونځ سره کېږي نه نو هغه خلک په شک کې شي او په شک باندې مونځ کېږي هلکه شک والا مونځ کېږي نو نه کېږي نو د دې وجه نه مونږ ویل چې نه هغه طرف ته هم دلایل شته دا مونږ نه وایو چې د امام شافعي سره دلایل نشته هغه زمونږ د سر تاج دی امام بخاري سره دلایل نشته هغه زمونږ د سر تاج دی خو دې طرف ته هم ګورې د کدوانو پاڼې نه دي ته د دې سړي دا تپوس وکړه که نه ولې د دې د رکوع لاندې کړه او څه شی نه ده ویلې فاتحه یې نه ده ویلې نو د ده دا رکعت ولې وشه نو دی به دا خامخوا من کان له امام فقراءة الامام له قراءة یا ما ارى الامام اذا اما القوم الا وقد کفاهم دا سندن دا حدیث نسائی نقل کڑے 136 صفحہ ولانی جز کے دار قطنی نقل کڑے بے اسناد حسن 359 صفحہ کے سند صحیح حسن دے نور بل طرف ته ماشاءالله ډېر دلایل د هغوی سره هم شته دی امام محمد رحمه الله هغه داسې هم وایي بعض علما وایي په سکتاتو کې د سړی صورت فاتحه وایي بعض علما وایي امام محمد رحمه الله داسې تطبیق کوي په جهري منځونو کې مه وایه او په سري منځونو کې وایه ماشاءالله موږ د هغوی د خپو پیزار یو خو غرض دا دی که چا ونه ویله نو څوک دې دا نه وایي چې د مونځ ونه شه شیخ القرآن شیخ عبدالسلام رحمه الله هغه وایي هر کله چې مسله استدلالي ده دا استدلالي اختلاف دی د صحابه او د ائمه او مجتهدینو نو په دې کې تشدد کول په یو بل پسې منځونه پرېښودل دا جایز نه دي احسن الکلام کې د هغه وصیت پروت دی موږ هم دا وصیت کوو استماع او سماع کې فرق دی استماع اوریدل په قصد او په اراده سره او سماع عام دی که قصوي او که نوي انصات ترک د نورو مشاغلو دې ته ویلی شي واذکر ربک فی نفسک نور ماشاءالله دلایل بے شمیره دي خو دا ما هغه ویله چې څوک په دې ټوک نشي لګولی چې دا سندن څنګه دی زه هغه دلیل به چېرته نه وایم چې هغه کې لږ څه بوي د ضعف واذکر ربک فی نفسک دې کې دو آداب الله ذکر کوي نهم او لسم ادب واذکر ربک فی نفسک یاد خپل الله لرا په خپل اړه کې تضرعا و خیفتا په عجز او په ير سره مخکې د قرآن د تلاوت آداب الله بیان کا اوس الله د مطلق ذکر آداب الله بیانوي یاد او خپل الله لرا په خپل اړه کې تضرعا و خیفتا په عجز او په ير فی نفسک بیا فی نفسک څوک وایي دی کې اشاره د ذکر اخفا ته دې بیا دوه صورتونه دي یو دا چې صرف دهان په زړه کې دهان راولي الله لکه د الله تصور پړه کې راولي او د جبه حرکت ور سره نوي یعنی په دې شونډو الله الله دا شونډې په نه رپې جبه په نه رپې دے تویلے شی ذکر قلبی یا تفکر کہا جاتا ہے دیتا ذکر قلبی یا تفکر ورتوائی دیم صورت دائے چھ پزلہ کے دہان ہم وی خو پدے جبہ بانے اللہ اللہ
یعنی په دې ژبه باندې ته ورسره حرکت هم کې، حروف ادا کې، خو په معمولی اواز چې هغه ته په خپل هم نه اوري. دا ذکر افضل او بهتر صورت دی، دا د ذکر غوره او بهتر صورت دی. مفتی اعظم پاکستان مفتی شفیع رحمه الله وی معارف القرآن 166 صفحات 4 جز کی. او د خویدې سره به دا یو خبره ای چې کوم ذکر تکې نو کونه عارفا بمعنی الاذکار، د دې اذکارو په معنا به ته پوهیږي. الله څه معنا ده، رحمان څه معنا ده، رحیم څه معنا ده، نو د دې ذکر خوند به بیا الی. او دیم دا چې دهان به ورسره وي، په معنا به ځان پوهه کې، سوچونه به پکې کې، دا بهتر ذکر دی. دا نه چې په خوله الله الله او په زړه کې دی بل څه. بعضې خلک تسبیح اړوي، تسبیح او کنځلې کوي چې ما 100 کنځلې وکړې او که 200. هلکه تسبیح چې اړی نو بیا کنځلې کوي، نو تسبیح چې معنا داره وی بر زبان تسبیح و در دل گاو خر، این چونین تسبیح کې دارد اثر. چې په زبان باندې تسبیح او په خولې باندې کله غوایې یادې او کله خر یادې او کله پټي یادې او کله کټي یادې، این چونین تسبیح کې دارد اثر. د دې تسبیح به څه اثري؟ واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفا دون الجهر من القول، قطع د جهر نه په وینا کې، بالغدو والآصال په وخت د بیګای او د سبای کې، ولا تکن من الغافلین مکیګا د غافلانو نه. ان الذين عند ربك دې کې د مقرب مخلوق 3 صفات الله بیانوي: زړه صفت، د ژبې صفت او د جوارح صفت. یقینا آئے کسان چې په دربار د رب ستا کې دي، لا یستکبرون عن عبادته ځان لوی نه ګڼي د الله د بندګۍ نه. دی د زړه صفت دی. ویسبحونه پاکي بیانوي د الله په ژبه. او دریم صفت وله یسجدون خاص هغه ته سجده لګوي، خاص الله ته سجده لګوي. دا د اندامونو سجده، دا د اندامونو عبادت. وله یسجدون دې ځای باندې په کوم مسلمانانو چې دا اورېدلي په هغه مسلمان سجده لازمه شوه. او خدای را چې خلک وایي وایړه والا را باندې، ته به یې دی په قایقاف غر را واړو، څه شی در باندې واړو، ای غر کې کو وایړه والا را باندې ورته ایسے در باندې ده. من پیدا د دې سجدې دپاره یو، ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. موږ د څه دپاره پیدا یو؟ دقې دپاره والله چې موږ پیدا یو، زموږ بل کار نشته. الا لیعبدون موږ صرف د دې دپاره پیدا یو، دقه سجدې به لګو الله ته. نو کوم مسلمان چې دا اورېدلي، دا څه مشکل کار نه دی. په دنیا کې ډېر آسان چې دی هغه سیده ده، سیده یې تلاوت ده. بس وبدرېږي، نیت په زړه سره به وکړې چې بس د قرآني هغه سیده کومه، دا به پړه کې وکړې، دا به پړه کې راولې. بس بیا لاسونه هم غوږونو ته وړل نشته، خو الله اکبر سیکته لاړ شه سیده. سبحان ربی العظیم یې یاد سوی، څونه اذکار چې کې هغه وکړه، بس بیا الله اکبر، بیا سلام شته راکا، سلام هم نشته. ګوره دونه آسان کار په مخ د ځمکه بل شته. او د یاد ساتئ په دې سجده کې الله دا خاصیت یې ښودی دی چې کومه دعا د ده نه وروستو کې نو هغه قبلېږي. ګوره ير درنه نشي، ير درنه نشي. بسم الله الرحمن الرحیم. الله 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 الله
يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. دا سورت دو حصے دی، اولا حصہ تر 40 آیات پورے. دا سورت انفال دے، ترتیب مصحفی کے اتم بترتیب نزول کے اتاتیام. دعوت سورت القتال فی سبیل اللہ لدفع الشرک ولتنفیذ الاحکام. ربط دمخ کے سردا التا محاجب اللسان و دلتا محاجب السنان دا. دیم التا کی ذکر دا شپگ واقعاتو شو، دلتا کی شپگ قواعد بیانی پا لفظ دا یا ایوہ الذین آمنو. دریم التوی قال الملأ الذین استکبروا لنخرجنک یا شعیب. دلتا پا پینزم آیات کی اللہ وی کما اخرجک من بیتک بالحق. خلاصہ مختصرہ سو باسونا پکی دی. دیار لسائلل دا دے دا پارا چی اختیار دا اللہ و دا اللہ دا رسول چلے گی، ستاسو اختیارات نہ چلے گی. دیم دیارلس قوانین دا قتال، دریم دیارلس کلمات دا توحید، څلورم اسماء حسنا دا رب ذوالجلال. دام تیرے تیرے دی دا لطیفہ شوا. او پا دیارلسم کال بانے غزوے بدر شوے. پا دیارلسم نو دیو جنا دیتا سورة البدرم وائی، سورة الانفالم وائی. دا سورت دو حصے دے. اولا حصہ تر 40 آیات پورے، دیمہ حصہ تر آخرہ. بیا پا والا حصہ کی دو بابنا، اول باب تر 19 آیات پورے. څلور غٹے خبری با پکی. یو اختیار دا غنیمتونو دا اللہ و دا اللہ دا رسول دے. دیم 15 صفات دا مجاہدینو. دریم شپگ علتنا دا دے دا پارا چی اختیار دا اللہ و دا اللہ دا رسول چلے گی. پانچ آیات کے، 7 آیات کے، 9 آیات کے، 11 آیات کے، 12 آیات کے، 16 آیات کے. او څلورم یو قانون دا پارا دا قتال پا 15 آیات کے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یسألونک عن الانفال. تپوس کئی دی ولستانا دا غنیمتونو پا بارکی. قل الانفال للہ والرسول. تو اختیار دا غنیمتونو دا اللہ و دا اللہ دا رسول دے. ویرے گئی دا اللہ نو اصلاح کئی پخپل ما بین کی ذات بینکم. انفال کم شے چے پا جنگ سر حاصل شی اغیتا غنیمت وائی، او کم چے بے جنگ حاصل شی اغیتا مال فے وائی. او انفال پا کیا عام دے. او دیتا انفال دا نفل ندے، دا یو زیادی انعام دا اللہ دے. ورن جہاد خود اعلاد کلمت اللہ دا پارا دے، اگا دا دے غنیمتونو دا پارا او دا انفالو دا پارا ندے. نو زکا دیتا انفال ویل دا نفلی شے دے، زیادی نعمت دے. ابو حیان وئی دے کیس اختلاف نشتے چھ نزلت فی یوم بدر. دا آیاتون راغلی پورز دا بدر او پا امر دا غنائمو کے چھ دا بدر غنیمتون رالل. نو دا آیاتون رالل. واقعہ غزوہ بدر پدیم کال دا ہجرت پا واللہ سم دا رمضان بانے دا شوی دا. پدے کے 313 صحابہ کرام دی. دا موجہ مہاجرینونا 82 یا 83 یا 86. او پانسوارو کے دا اوسنا 1 او دا خزرجنا 170. دیو سرا صرف 2 اسونا دی دا مسلمانانو سرا. فرس لزبیر ابن عوام و فرس لمقداد ابن اسود.